وی پاسره د یو الله شه ایمان سم کا پاسره د یو الله شه ایمان سم کا او بل ته ګوتې نیول پرې د وزان سم کا او څوک آواز د لیونی بدر لدر کې او ګله وتړه تڼیا د ګریوان سم کا یو ذره ګټی نشته تاوان ډیر دی شک په چا باندې ونه کې ګمان سم کا د صراط المستقیم لاره یې پرېخوا خدایا ته په خپل کرم مسلمان سم کا که عزت غواړې استاد لاسو کار دی که عزت غواړې نو استاد لاسو کار دی په خوږو پستو خبرو زبان سم کا حبیب شاه نور وسط نرسې بې وسې او په خوږو خوږو شعرونو انسان سم کا او په مرګیتیا کې د سلام ونیو نو تا همیشه دپاره جام ونیو په مرګیتیا کې د سلام ونیو نو تا همیشه دا خوږ جانان ونیو او کله ناکله ورته فکر کوه لاس کې ځان سره د ځوان ونیو او بیا وایي مړه اوټیل نشته.